استف من اكيد زار شم قران. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری زندگی حیات کے معجم کبیر دا تبرانی دا حدیث ذکر کر دے چدا دے خپل امت تا دا تعلیم دا پارا دا واقعاوی ذکر کئی چدا حقوق العباد متعلق آغا مبارک سنگا خیستا مشورور کردی دا نو چکل دا مبارک تا زنکدن نا نزدی کی گی او دے دا وفات نا دری ورزی وڑان دے دیر سخت بیمارو او دمر بیمارو چی بیوشی با پیراتلا او بیا بی بی حفظی توایی چی ما تا یو مرکان و لگن راولا ما پاگی که که نوا او بیا و مشکون راولا چی دا آغی ویکا و سرطانونی کلو شوی نی دکوی دا و مشک دا و بو پا ما بانی وارا وا چی حکمت با پدی کسی شو والله عالم آغا ور بانی وارا ولی شو لگی دا تا بسارا شوا نو بلال سه باواز کئی نو منظر تیم ده نو مبارک بیا پدا غزل بانی بیوشی پیرالا بیا یو دستو که بیا بیوشی پیرالا بے او دسو کا بے بیوشی پیرالا بے مرو ابا بکر فلی صلی بن ناس اگر جمع ورکڑا بلا ورز بیا لگ را خش دا یو لاسی پا حضرت عباس سے بانی واچو او دا یو لاسی پا حضرت علی سے بانی واچو او دا سخپی دزان پس را خکلی نبی بی عائشی صدیقی پا دی خجرہ کی کرخی جوڑی شوی وی دا ای التلارا ممبر بانی کین آستا او پتکے ام پسار نو سادر مبارک تمی سی پغاڑو او سری چیو پا عصابه سفرا بانی تڑلیو عصابه پتھئی تا ویو سفرا زیڑا یو زیڑا کپڑا وادا یه سر نتاو کڑی و بلال سیب تیوی سر می درد که دارا تکلکو تڑا او بیا پا منبر بانی که ناستا دا هاگ آخری تقریر ده چه محمد مصطفی پا منبر نبوی بانی کرده ده او بیا ده تقریر ده پارنده راو ته دریش پی دری ورزی بی بار ترانه ده او یو کرتی بیا ده دوشنبه پا سحر منزه تیم که دا عائشی بی بی دا پرده او چه تک او دا سر مبارک رخکاره که وی خندل چه دا خلق دا صدیق سی پا اقتدا که سمر خیسته متفق دی و دی خوشحالش خو بی دومر نور وست نو اغا پرده دلا سونو نخوش شوا او دی پری و تا پا کٹ که او دا اغینا لگرستو بی دی مبارک دنیا نا پرده کی گی وفات کی گی نو دا غا آخری خود بچه کل دی پا ممبر که ناستا نو معجم کدیر که امام تبرانی را خست دا و پا دی تقریر که مبارک اعلانو که چه ایو نبی ین کنتو لکن زستاسو دا پارا سنگا پیغمبر اوما اغی ورطوی تمونگ دا پارا کل اب الرحیم الشفیق نمی ربان پلار پشانتوی تا مونگ تا دیر پا نرم لحجبانی اغا دعوت را کرده ده چی کل خو اغین اقرارنا واخستل نبی ورط مبارکو فرمائل چی اسألوکم بالله و بحقی علیکم دا خدای پا خاطر او زما چی پتاسو بانی کم حق ده دا دی دوارو خاطرو کئی او زدر نیو مطالبه لرم ما تا جواب را کئی نو صحابه کرام و عرضو که سرا نگواری وی زما خاطر رو کئی زما دا حق او دا خدای دا نم خاطر رو کئی چه غلی بنا پاتی که گئی صحابه کرام مرتوی نو سشی را نگواری حیران دیاغی چلا سم مطالبه دا مونگ مور و پلار در نقربان شد چه سگواری مونگی در توایی و در تی منو مبارک ور تبیعوی دا خدای پا نم در نگوارم و دا خپل حق در تا پیش کوما که تاسو که پا دی درشکلن دوره که چه ما سرمو تیرا کرده دا تما سو پس پیڑا والی وی یا می پامسا و حلی وی او یا می چا تیو تیز خبر کردی وی یا دا چار آبانی قرض پاتی وی و حق پاتی وی را پاس اگه فل یقتص منی قبل یوم القیامه مخیر دینا چه ورز دا قیامت رازی واپس ما پس پیڑا و حی ما پامسا و حی او چه سی اگه حق چرا باندی اگر آنا واخ لی مخیر دینا ورز دا قیامت که بیزه بدل نشن بر کوله صحابه او چه داو ریدل بس تمام مجلس که وجڑا شروع شوا او طول وجڑل طول وجڑل مبارک بیا اعلانو که اسألوکم بالله و بحقی علیکم زمان چه دربانی کم حق ده لاغی خاطرو که دخده خاطرو که یو سیز در نگوار ما چه اغا ما چو پس پیڑا والی یه پا ما بانی حق وی فل یق پس سمین نی ما ند انتقام واخلی صحابه او دا جڑا نورم پس سیوا شوا درمی اعلانی او که قدرے میں اعلان سراوی او جڑل او دا دی مجلس پا آخری سر کے یو شیخ ناس تو عکاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نامہ وا او اگر دی خلق پا اگو بانی قدمون آڑا والپتیزی را روانو او رسول اللہ مبارک مخیطا ادری دا پیچ ما خو سنو ویل و تا دا اخپل حق پیشکے و دا خود تعالیٰ نمرا تا پیشکے نزوی و رستا سر جہاد کے تلے او ما او تم پا اوخ بانی سور ویزم پا اوخ سور او ما جہاد نچو واپس راتلو نو زما دا زنگون ستا دا زنگون سر یو زیو لگی دا تاسی جخت را روانو نو زما دیر شوق راغی چه ماو دیخو نن دیر نزدیو
زد اوخ نو کش شما ما دا اراده و چه زستا زنگون خکل کما اسی میمین رالا نوی تاسو سرام ساوا او زمو پدیت شکی او عالما زن پویگم چه دا کار تاسو قصدن کرده که دادا نصحوان شویده نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل زما دی دخلی کو جلال قسمی چه دا کار ما قصدن نده کرده صحوان بشوی وی و چه تران انتقام خلی نو دا تا چه کم غزا یاده دا غزو دا بدر دا او پدی غزا که چه زما پلاسونو که کمام ساوا دا ما دا بی فاطمه تزهرا کرا ایخی دا ای بلال حبشی ورشا او دا بی فاطمه تزهرا ناغام سارا وڑا چه دا صحابی پدی محضر عام دا صحابو که واپس ما پا مصابا نیووهی او ما نا انتقام واخلی مخی دا ورز دا قیامتنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ چه دا جماعت نوزی نو وضع یده فوق راسیه علا امراسیه دا اللہ سی پدی سر و کپڑی دا سی کی خود او دا مدینه منوری پدی کسو کی دا ویل او دا جڑا یوسو چگی والی تی دا مدینه منوری خلکو راشی مسجد تراشی او محمد مصطفی پامساوال کی گی تاسو کاشت سوالو کی چی مافی کی یا ور تخپل شاگانی ونی سی چی تاسو وحی وغا معاف کی اغا بی بی فاطمه تو زهرا تاور اغی وی تا کری وامسا دا غراکا بی بی فاطمه ور تاوی دا امسا خود سفر دا تا خو عمری حج و جهاد تا چیزی وڑی اخو بیمار دی پدی امسا سکی دا ور تاوی تس خبری راش عکاشستا پلار پا امسا باندی وحی تو ور تا سوالو که چی معافی کی بی بی فاطمه رضی اللہ عنها ور تاوی حسن و حسین اغا کور کی نشت دی دا مدینه منوری پا کسو کیو گرزیگا چر تبلو بی کئی اغا دوار راونی سا او دا عکاش مخیطه و دروا حضرت حسین پینز کلنو او حضرت حسن و کلنو وی دا دوار شاگانی لوسی کا او عکاش تا مخام خود روا او دا عکاش پلاس کم ساور کا ورطووه چه دا دا رسول اللہ نسیدی خلق چه انتقام خلی دا خاندان دا خلقو نبورکی گی واخل داو خوخو نبی اسلام بیمار دا گزار پی مکاوا اگر آغ حسنین را پیدا کرل او عکاش رضی اللہ عنہ مخیطه و درول او دا کمیسونه تنوی استو او شاگانی و تلو سکلی او ارتوائی چی یا او کاشا دا ما شما نوها و محمد مصطفی بیمار دی گزار پی مکاو اگو ارتوائی زما بل چا سکار نشت دی زخو گزار نکوم او جکوم پر رسول اللہ مبارک با گزار کوم دا منتویلی دی چی دا خدای خاطرو کئی مان انتقام واخ لی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخی تراغے او آغا ودری دا گیر اسپینا وا آغا ورطوی خیر دے ما اوہ آغا بیمار دے رسول اللہ مبارک ورطوی اے صدیق لرشا خود تعالیٰ تستامین معلوم دا بس دے عمر فاروق سے راولن دیشو آغا ورطا دا اخبر شالو سکلوی ما اوہ رسول اللہ مبارک ورطوی استامین خود تعالیٰ تا معلوم دا تلرشا حضرت علی سے راولن دیشا غیم لرکا اغام سای عکاشا تورکلا عکاشا ورتوی جی پا ما دی کل گزار کو یا رسول اللہ آغا وقت کی زما غریب و ما زما وجود بانی قمیس نو ما تا بای داخل شالو سا که دا تش بدی لس کی بے بگزار کو ما نبی رسول اللہ مبارک دالا من اوچا تکلا و دا مسجد چی سمر صحابو پا چووی و جڑم عکاشا تیج سوالو کچی ما فکا خیر دی ما فکا آغا ورتوی نما تر شالو سا کی کل ادالا من اوچا تکڑا بس اگر آمن دکڑا او در رسول اللہ مبارک پدی تشیبانی خلقی خود و خیٹے و تخکل کڑا او ویوی چیزا با دمرا بدبخت مو کم بخت بایم چی تابانی با گزار کومو و تاسو چی دا کمی خبری کولی ندار مخخی خبری وی او زوی ریدم چی دی بران اللال شی او زمان دا شنڈی برده دا وجود سر او نلگی گی نما سب دا مقصدو رسول اللہ مبارک اعلانو که سوک پا دنیا کی پا جنت کی زمان رفت گوری اگر دا عکاشا تنجی تو گوری صحابہ و رامن دکلے عکاشا پا تنجی بانی خکل کچھ خیلو شرافت تدر دا آغا خیری پیغام دے دا آغا خیری خطبہ دا دا آغا خیری تقریر دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے چھ صحابہ و تو تمام امت تے پا خکل وجود شریفہ کی تعلیم دا حقوق العباد ورکڑے دے معززو ممکن تاسو لن وقت کی امارت کے لئے لئے عہدی در کولیشی او پدغ عہدو کی حقوق العبادو کی دیر زیاد سلینا کی گی اور پردی معلوم سلینا پکی خوڑ دے کی گی مظلومان سر آغا ظلم دے انسان نا پکی کی گی معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی امن تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم معرفی کا اور روان شلک مزلی کڑے
رسول الله مبارک سوکولی کوئی ما ته بیا راوالی دلاری نی راستون کوئی راشا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی غواڑی آغا چراغ رسول الله مبارک ورتو ویل چه لا تصیبن شیئا بغیر علم فإنه غلول یو مالم بغیر د صحیح یقین و علم نه ګورې لاسته رانوړي دا غلول دی خیانت دی په مال د غنیمت کې ومن یغلل یأت بما غل یوم القیامة لهذا دعوتک امضی الی عملک دې د پاره مې راغوښتې زه واپس د خپل کارو هغه ولایت ته دې لاړ شه معززو دا هغه مختصرې دوه موضوعاتو چې یو د تلفاتو د ملک او د تلفاتو د مجاهدینو ډېر زیات ساتنه وکړي او دویم قدم کې د عشرو د زکات او په دې نوم باندې د خلکو نه د قلمګونو د پیسو اخیستو نه ځان وساتئ ځکه دا حقوق العباد دي او د دې مغفرت بې څه لاره نشته دی اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد ماته یو طالب وویل چې ما محمد مصطفی خوب کې ولیده او په خوب کې داسې په زوره زوره ژړل او ما ورته وویل چې یا رسول الله ولې دومره ژاړې وایي چې زما په دین باندې هر قسم مسخرې شروع دي او زما د دین محافظین ډېر کم دي حفاظت یې څوک نه کوي زه په خپل دین باندې ژاړم نو دا هر قسم چې څومره قربانۍ ورکوئ د دین په مقابله کې کمې وګڼئ که دا ټول عمر شپه ورځ موږ یې وکړو او د دې دین د قربانۍ لپاره هر قسم قربانۍ ورکو نو هغه احسانات د نبی اکرم صلی الله علیه مبارک چې موږ سره کړي دي د هغې په بدل کې بډا ډېر کم وي هغه مبارک ډېر غیور دی هغه د امت سره ډېرې ښېګڼې کړي دي هغه د پیدایش موقع کې هم د امت مغفرت غوښتی دی هغه لا مکان کې هم د امت مغفرت غوښتی دی او هغه د زنکدن په هغه سختو شیبو کې چې مبارک ته کله عزرائیل علیه السلام راورسېده او ودرېده ورته سر ته چې که ستا دنیا خوښه وي نو بیا اوسېږه او که آخرت دې خوښې اجازه وکړه نو زه بیا روح اخلمه نو په دغه وخت کې محمد مصطفی ورته وایي چې ما حضرت جبرائیل علیه السلام د خدای تعالی حضور ته لېږلی دی چې ما ته زما د امتیانو آخري پیغام راوړي بیا ما نه روح واخله نو عزرائیل علیه السلام ورته وایي چې زه کله د اول اسمان نه راکوزېدم نو په اول اسمان کې ما ته جبرائیل علیه السلام په مخه راغې او ما په هغه سلام واچو خو هغه دومره خفه و چې زما سلام ته وعلیکم نه ویل او ډېر په تیزۍ لاړو لږ وروسته چې کله جبرائیل علیه السلام راورسېده رسول الله مبارک ته وایي خدای تعالی د خوانه سلام عرض کوي او بیا ورته وایي چې ما ته یې داسې وفرمایل چې محمد عربي ته ووایه چې زړه دې مه خفه کوه امت باره کې ډېر ستا زړه خفه کېږي خو زړه دې مه خفه کوه ستا امتي که څومره ګناه وکړي خو چې د مرګ نه یو میاشت مخکې راته توبه وباسې زه یې معاف کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام جبرائیل علیہ السلام ته وی مان روح لا ماخل اک صبر وکا اے جبرائیل علیہ السلام ته بیا لاړ شه زما خالق ته وای چې زما امتی ته بس پته ای چې زما میاش بعد وفات کیږم نو هغه خو بیا علم ورته نه وی توبه به ونه باسي جبرائیل علیہ السلام بیا لاړ نو چې کله بیا راغې نو په دې دویم ځل باندې بیا ورته رسول الله مبارک ته وای چې کم امتی دی وو ورځې مخکې د مرګ نه توبه وباسي هم ته معافی کوم رسول الله مبارک ورته وی نبی اعلی ارشا زما امتی ته پته نه چې زبا هفته بعد وفات کیږم او چې کله په دریم ځل باندې راغې نو نبی علیہ السلام ته سلام راوړو او ورته وای چې دا ستا امتی چې تر څو مالم یو غرغر د ستونی ته سانې راغلی هغې پورې م توبه قبلوم ګورې دغه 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 ټیم صحنو کې د سره د خپل امت غم او چې بیا کله مبارک باندې د زنکدن حالات شروع کیږي نو په دغه وخت کې د اوله قبضه چې عزرائیل علیہ السلام په زړه باندې داسې کیښودا نو دی ورته وایي ته د هر چا په زړه داسې قبضه کړې وایي چې آو وایي زه درنه سوال کوم د خدای نه دعا غواړم زما امت په زړه به داسې قبضه نه کړي عزرائیل علیہ السلام هغه دعا قبوله شو ورته وایي ویل چې ستا امتي په زړه به زه داسې د دهشت پنجه نه کړم نو دغه وخت کې بیا د زنکدن سختۍ په دغه مبارک تېرې شوې او چې کله د دوشنبې په ورځ وفات شو او دوشنبه ورځ او د سه شنبه ورځ هم تیره شوه چهار شنبه شپه و ناوخته عیسی کې رسول الله مبارک دفن کو بی بی عائشه صدیقه باندې داسې حال راغې چې دا بیهوشه شوه او بیا بیهوشه پرته وه د شپې اخري عیسه وه وایي زه راپخود شومه او زما په غوږونو باندې د بیلچو ټنګارې راغې وایي چې ما خپلې کوټې ته رامنډې کړې چې کتل مې د رسول الله مبارک باندې قبر تیار شوې او په دغه وخت کې حضرت علی سے مبارک چلا حد تک شو بیا را خطا
نو ما چې نبی علیہ السلام ته آخري مخ ور واړو نو د شونډې وخوځېدې، وې زه بیا لحد ته ور کوز شوم چې دا شونډې خوځي، چې ما غوږ ور نږدې کړ نو په دې لحد کې دی وایي اللهم اغفر لي امتي، یا الله امتی مې وبخښه. نو هغه غیور دی چې هغه هر قدم کې زموږ استاسو د مغفرت دعا غوښتې ده، او ورځ د قیامت کې ګورې دا حوض کوثر دا اوبه به دې دومره امتیانو ته دی ورکوي، پوری استراحت سره به مبارک ولاړ وي، رب سلم دعاګانې به کوي، ټول د میزان سره به ولاړ وي، او د امتیانو هغه غم به ورسره وي. نو ډېر غیور دی، ډېر غیرت یې کړی دی، د امت سره یې ډېره زیاته مینه ده. که مونږ هر څومره قربانۍ ورکړو د هغه د وفا په بدل کې به دا کمې وي، او مونږ به بې وفا یو هغه به وفادار وي. یا الله مونږ ستا د دین خدمت نه دی کړی کما حقه، که ته رانه خفه یا ستا حبیب خفه الهه زمونږ نه راضي او خوشحال شي. یا الله حاضرین مجمع ته په نظر د رحمت سره وګوري. یا الله دا پاک صف پاک دی نورم پاک کې. یا الله تلبس به شریعت مونږ ټولو ته راکې. یا الله اجتناب د معصوم نه مونږ ټولو ته را نصیب کې. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر.